شانیا ته څنګه کپتان شوې؟ یاره بھائی قرآن گو کا ماتا پتی زو خود ہو ما چی پبل طرف وا وقتم نو بس ماتے ہوئی چی تا خو کپتانی نو دا کپتان سڑے دسی جوڑی گی دو خو پا ٹیم کم نو ما خو پتا نشتا را کاکر سے بورا دا غا پشان لے را وستے ما دا شاباز شریف پشان لے وزیر آزوام کرو ما ما خوزان لخوب لی دو مڑا زبل غالتا تلے ما یارا خو دیو پتا نشتا چی پسو جمانی زا کپتان کرو ما سړی به د ځان نه خبر نه دی به کپتان کړي سبا به بیا کڼې را کاږي وایي به چې شان لبه نه شي کولی نو شانو خو ښه ښه لوبغاړی دی خو اوس چې سړی په ټیم کې نه وي او دوی داسې کپتان کړي نو شانو به څه لوبه وکړي نو که سبا چا کڼې را کړي چې دې لوبه نه شي کولی یا ما میچ وبایلو نو ځان له به یې ذمهواري زه به پکې نه یم ما درته د مخکې نه ځکه وایي چې سبا بیا تاسو قارېږئ نه پوه شوئ په دې خبره.